السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زين ستاسو من سرور شاهد أمين خان حمدر سيب أو دادو شارجي نمالكوين بيتش كيو أو بس بشكر بان راغليو تاسو نزو نور کلیوالوم خیمه ما سره نور کلیوالوم دی غیله مبوزه ما رازه ما سره سو کلو من دی رگا بس تاسو کینه خیمه تاسو کینه موږ کوم نسته دلته په نیغو په یو لگا په داس کافی ما د لاس خیل کړ بل څه بیا نه مې کیمرې ته پکې ګوره نه دا څه یو ما د لاس خیل کړ چې جوړ مو کړ کیمرې ته پکې ګوره ښه پېښو وځو چې کیدو دې دلته ما بل ځای ته پکې اخترالی چیه فخی اخترالی نگی آده اخترالی پانی پکی باشه بخا خواه بدا پانی پکی باشه بخا چیه بیا باز اسکی خواه رنگ سر اخترالی ده طول پکی راولا مخا ترسو که ایره کتا دوارا بطال خوراک که ایره نام پکی راولا خانک تی مودا خاک تی نیمان خاو بڑا که خارا بکایی لرم کو دی Okay. Okay.